سلامونه اونې کې هلي افغانان ورونو منګه مشه دا خبره کړې یا ډېر افغانان دا خبره کوله چې افغانستان د پاکستان پینځمه صوبه ده. په دې خبره کې به ما ډېر زیات مخالفت خودو خو نن د لای په سر کې دا تاسې دا لینک ما ورکړی دی ټیک ټاک تاسې د دې طالب یا د دې طالب پلوه خبرې واورئ چې په خپلې خولې باندې دا اقرار کوي چې داسې خلک شته چې شناختي کارتونه لري هم په پاکستان کې وظیفې اجرا کوي هم په افغانستان د طالبانو په دې نظام کې. ما ته په دې ټکي ډېر زور راکوو چې خلکو به طالبانو ته ویلې چې یاره تاسې پنجابیان استئ او تاسې د پنجابیانو د باجوا په دغه روان استئ. ما ته بیا خپل خدای شته چې زه د زړه خبره کوم یعنې ما ته به دې خبرې خوند نه راکوو. ما ویل چې دا زموږ ورونه دي دا زموږ افغانان دي خو نن چې د دې طالب خبرې مې واورېدې نو زه په دې سل په سلو کې په دې ورسېدم چې افغانستان د پاکستان پنځمه صوبه ده. په دې کې هېڅ شک نشته دی چې دا پنځه څلوېښت کاله موږ ډنګ وکړو دا پنځه څلوېښت کاله چې کومه قرباني دې ولس ورکړه شهیدان یې ورکړه د دې نه دا معلومه شوه چې بالکل موږ هېڅ ازادي نه لرو. موږ د پنجاب د کنټرول لاندې وو د باجوا د امر لاندې وو او مخکې یو څو موده مخکې کاوله کې چې طالبان راغله تاسې په کتلي افغانان ورو اولنی والي چې د طالبانو وټاکل شو په کونړ کې هغه د باجوړ سره تعلق لرلو. ګوره خلکو ته چغې کړې چې یاره دا سړی باجوړی دی دا دی واغه دی ګورم پښتونولي افغانیت ډېر شی دی مګر مالې سره د پاکستان شان بیا د هغه ویډیو راووته چې هغه د پاکستان په یو دفتر کې کار کوو شاته د قاضي اعظم عکس لګېدلی و د پاکستان بیرغ یې په دفتر کې و هغه ټوله ویډیو راووته مګر هغه سړی راووته. بیا به خلکو ویلې چې یاره پلانې د دې په نظام کې د پاکستان دی بسانې په دې نظام کې د پاکستان دی مګر موږ به دومره په پخاو دغه مګر نن چې د دې طالب جان خبرې مې واورېدي دا لینک یې ماته درکړی دی افغانانو ورونو بالکل د ضیاءالحق ارمان پوره شو بالکل د حمید ګل ارمان پوره شو بالکل د نصر الله بابر ارمان پوره شو بالکل د کرنل امام ارمان پوره شو بالکل د پاکستان د جنرالانو کرنلانو دغه پوره شو. خو زه یو خبره کوم زه اوس هم دا ویم چې زه ګوره د عام طالبانو سره هېڅ مخالفت نه لرم عام مجاهدینو سره هېڅ مخالفت. ما همیشه دا خبره کړې ده چې دا د اسلام په نوم باندې دا د ازادۍ په نوم باندې دلته جنګول کېږي دلته د دې نه استفاده کېږي دلته د دې په نوم باندې د دې نه استفاده کېږي دا استعمالېږي. نور جنګ چې د کفر د اسلام نه دغه د پاکستان د استخباراتو جنګ وښکاره به ښکاره به موږ ته ضیاءالحق ویلې چې جهاد افغانستان دفاع پاکستان بالکل جهاد افغانستان دفاع پاکستان د دا ویډیو تاسې وګورئ قضاوت به تاسې پرېږدم. زه نه د بدو ردو سړی یم نه بدې ردو یم خو نن زه په دې ورسې نه چې په افغانستان کې زموږ د افغان نه دی امریکایانو پنجاب ته د افغانستان سپارلی دی او د پنجاب د باجوا په اختیاراتو کې دی او د دې نه مخکې ما تاسې ته په یو لایو کې مخکې مې ویلي وو چې شپږ جنرالان چې دي دا د افغانستان فیصلې کوي. شپږ جنرالان درې پکې پښتانه دي درې پکې پښتانه دي یو پکې د سنده کې کوم ځای خو لا شپږ نمونه ما مخکې غوښتل چې دا زموږ تعلیم په افغانستان د تعلیم په فیصلې دی کې د افغانستان د هر شي فیصلې چې دي دا په کوټه کې کیږي. نو افغانان ورونو زنن نه پس اس کله دانه چې زموږ افغانستان آزاد دی افغانستان بالکل د پاکستان پنځمه صوبه ده. تاسې ته مبارکي زموږ عام طالبان ورونو په ما باندې ما نه مخه پکې کې په دې شو باندې خو ستاسې وینې درې کاله مخکې په قطر کې خرڅې شوې دي. ستاسې زه پوهېږم چې تا دې قرباني ورکړې ده پوهېږم چې تا عام مجاهدینو قرباني ورکړې ده خو زمن دا همیشه دا سوالي چې د دغه مجاهدینو لیډرانو یا د دغه طالبانو لیډرانو ولې پاکستان طرف ته بریتو تاسو مړي پرتي ولې د دې پاکستان د پنجاب د جواب نه او موږ په اندغه امید باندې چې نه موږ به ګورو پنجاب ته چې شی به وته وګوري. نن موږ د ملا یعقوب صاحب نه پوښتنه کوو چې ملا یعقوب صاحب د خدای په لحاظ په ډېر لکونو خلک مغوله وه چې دلته وګړي چې واهان زما خولۍ ده او پلان یې دغه د پاکستان د تیارو جواب ویلی شوي چې په کونړ په خوځې بمباري وکړه بېګناه ماشومان شهیدان کړو. نن په افغانستان کې یو بد حل دی تعلیم هم د منځه لاړو ملي اردو هم د منځه لاړو افغانان ورونو افغانان هم د کار افغانان هم خارج ته دغه شو. زموږ خویندې میندې تعلیم ته نه پرېښودل کېږي مګر زموږ خویندې میندې په تنور باندې ولاړې دي د سوال ډوډۍ ته زموږ خویندې میندې په خیراتونو ته په سړکونو ولاړې دي مګر هم طالب وایي چې دغه ته زمینه ورته نه ده برابره مکتب ته نه دي پوهنتون ته نه دي ځکه چې د هغې سیستم نه دی برابر مګر هم خیرات په سرکونو باندې خیرات راغونډۍ په ډوډۍ په قطارونو کې ولاړ دي د پاکستان یو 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 پنجابی راځي هغې ته ټولې کېنولي حقاني صاحب لاندې زموږ خویندې میندې ورته ناستي او ده ورته خصاق غنم راوړي هغه خیر دی خو چې خپل تعلیم و خپل دغه ته دي هغه چې دی کفر دی. نور دې خدای تاسې پوهېږي که تاسې نه پوهېږي زما هم طالبانو قسم درته خورم چې ستاسې له وینو سودا شوې ده ای افغانانو ورونو ما مخکې هم دا خبره کړې چې په افغانستان کې نه جهاد دی او نه به جهاد وي. تجارت وو تجارت دی او تجارت به وي د خدای په لحاظ باندې خپلې وینې مینې متوی وایي
ښکاره په افغانستان کې ورته پنجابي حکومت راغلی د افغانستان پنځمه صوبه ده د پاکستان ځکه چې د ولس خبرې دا یو کال کېږي طالب نه اوري یو کال زموږ مطالبې څه شی ده تاسې ما ته وویل چې زموږ مطالبې غیر شرعي یا غیر افغاني خو تاسې موږ ته ووایئ که افغانان ورونو زموږ مطالبې دا خپل درې رنګه ملي بیرغ غواړو طالب وایي دسره نه منم څلوېښت میلیونه خلک یو طرف ته پنځوس شپېته زره طالبان بل طرف ته دي یعنی نه د خدای نه یېرېږي نه د افغانانو نه یېرېږي نه شرم شته نه یې حیا شته په کې چې دا ځوانان دا په میلیونونو افغانان زه ولې وکړم هغه سره نه مني ځکه طالب نه طالب خبره نه ده باجوه یې نه مني د جنکو تعلیم چې دی دا په موږ بهر د یو ملک تعلیم چې دی یو ملک تعلیم چې ختم کړي هغه ملک تباه او برباد دی دغه زموږ شرعي دغه دي که نشته دا در سره نه مني طالب چې ورته یې ملي سرود راته ولګوئ ملي سرود حرام دی مګر په جب کې دومره موبایلونه پراته دي څلور څلور کیمرو والا دي یوټیوب پکې ګوري فیسبوک پکې ګوري دنیا هر ارامیتون پکې ګوري هغه روا دی خو د ملي سرود چې دی ناروا دی د دې قضاوت په تاسې پرېږدم زه خو ډېر مایوسه شوم او دې شیم نه موږ خبرو داسې نه وو چې خبرو خو زه به مقصد له دې خبرې ماته خوند نه راکوو زما افغاني غرور زما پښتونوالي غرور چیر ولی من د پنجاب د اصل لاندې خو نن معلومات شو چې بالکل جهاد افغانستان د پای پاکستان او افغانستان چې د پاکستان پنځمه صوبه ده دا د دې دسته مبارک وي او دا افغانستان نه دی دا پنجابستان